او د ده چې کوم دی نو دې مرۍ کې غوټه ده اورې نو په هغې باندې ډېرې پیسې راځي نو دې ځای کې که نه وخاندي وژاړي بیا راښکاري ته وخانده خپل اختیار وخاندي نو د خو نه روزي سمه ډېره زیاته غټه ده د دوایي کار پې نه کېږي دوایي داسې بیماري ده چې اپرېشن وله مه کوئ علاج وله کوئ علاج واسطه موږ نه کېږي خپلو ټولو کتونکو ته سلامونه وایم او کتونکو موږ ډېره موده پس تاسو د وړاندې ویډیو کوو خلک ډېر زیات رابطې کوي خو ډېر خلک چسکې لګوي یا سې بېسه ټلیفونونه کوي او دومره بس تنګول کوي چې هغه غریب خلکو ته چې کوم دی نو امداد نه میلاویږي نو هغه خلک چې الله والا خلک دي وایي چې زه الله سره تجارت کوم نو دا ماشوم نه دی ګرانو کتونکو څونه روغ رمټ تاسو ته ښکاري که نه څونه روغ رمټ دی که نه خو ده ته دا 3 وروڼه چې کوم دی نو خفه دي او دا 4 واړه ماشومان یتیمان دي یتیمان دا مور ده ورسره او د ده چې کوم دی نو دې مرۍ کې غوټه ده اورې نو په هغې باندې ډېرې پیسې راځي نو دې ځای کې که نه وخاندي وژاړي بیا راښکاري ته وخانده خپل اختیار وخاندي نو د خو نه روزي سمه ډېره زیاته غټه ده ستاسو بچي دي 4 خاوند یې کله وفات شوی 3 کاله وشو 3 کاله شو نو ستا ګټه وټه څه ده پردي خدمتونه مې وکړه خو بس نور یې نه شم هغه هم ګزاره نه کېږي بس دغه کش ماشومان دي څوک یې نشته نه پلار شته نه تره شته نه نیکه شته بس صرف دغه واړه دي ډېر مو له کارونه وکړه خو بس د دوایي کار پې نه کېږي دوایي داسې بیماري ده چې اپرېشن وله مه کوئ علاج وله کوئ علاج واسطه موږ نه کېږي د دې بچو سکول وې ځي نو بری ډاکټران څه وایي څونه پیسې پرې راځي نه هغوی وایي چې علاج ورته کوئ اپرېشن وله مه کوئ او د علاج وس زموږ نه کېږي چې پلار و علاج په ورته کوو نو ټیکو کنټرول کېده او اوس ډېره زیاته چې دا ماشوم کله ژاړي یا خاندي دا روزي ښکته ده تکه شنه ده او بس چې موږ ولې د رزق غم وکړو که موږ ولې د دغه به ګوښې لوږې او تندې مې پې تېرې کړې خو اوس راسه د علاج سم نشته داسې اندازتن څونه خرچه به پرې راځي د میاشتې نو چې هغه و موږ به بوتلو 3 کاله مخکې بس 2000 3000 د ده ایکو ای سی جي هر څه به یې ورله کولو بس خپله دوایي به یې ورکول ارزي ته به م بوتلو او دغه به یې ویل چې اپرېشن ولې مه کوي بچې ته ولې ژاړې ستا څه نوم دی سفیان څویم کې سبق وایې څلورم دا ژاړې ولې دې ورور سکول ته چې ځې پیسې وړې 10 روپۍ مور درکوي په هغې څه حالې ځان له هغې څه حالې میوه راشه بچې دې خوا ته راشه ګرانو کتونکو ګوره دې سترګو کې دې اوښکو ته وګوره دې ماشوم مور ته وژاړي او خرور ته وژاړي لار چې نه وي نو ډېره ګرانه ده ولې بچې څه سویم کې پریپ کې ته چې ځان له ځې سکول ته پیسې وړې ډېر ورور ته څه تکلیف وي مرۍ کې غوټ نو چې راشي نو بیا تاسو خفه یې څه وي ډېر ورور ته غوټه دې مرۍ کې سید باندې چې راشي بیا ژاړي ته به څه جوړېږې تعلیم وکړې په دې خیال ځکه به دوی څه سوچو کېده سره دا غم دی چې زه کله غټ شم چې زه هوټل ته لاړ شم او مزدوري وکړم داسې همدغه شان ده چې زه لاړه شم او راشم کار له بس دوی دغه ماشوم ښه صحیح و او دا تبه کې ایسته دا سترګې معمولي شان اوس چپې شوي نو چې زه پردی کار کوم دوی زه کور کې پرېږدم نو چې ځان سره بوځم هم کار نه کېږي چې نه یم بوځم نو چې زه خو دوی ته ناست یم چې دا هم راته مات ګوټ شي نو بیا به پې څه کوم موبایل نمبر دې څه دی 0308 88 33 917 0308 88 33 917 راشه بچې دې خوا ته راشه ګلالي راشه هله دې خوا راشه دا ګرانو کتونکو دا ګوره 4 ماشومان درته ښیم ښه اورې دا ستاسو د وړاندې دي ایخ په نیغه په دې خوراکۍ سره تاسو امداد کولی شئ خو زمونږ په ذریعه کوئ نو په دې باندې زمونږ اکاونټ نمبر دی پیجن یې اریچن یې که نه
چې څوک یې غواړي را دي چې کور هم شته دی خو چې کور لرې کړو نو بیا به کوم خوا ځو ورچن کې د کوم ځای توتي شهید توتي شهید توتي شهید پلار نشته تره نشته نیکه نشته یا هېڅوک یې نشته بس صرف زه یم دوی دي او کور هم کچه دی یوه کمره پکې راوغورځېده باقي هم پسې رالوېږي ډېر قرضونه مو وکړه 3.5 لکه مې د خرچو د دوی د دویانو را قرض کړی خو اوس پسې نور څوک قرض هم نه راکوي ګرانو کتونکو په دې بچو باندې د دې سهاره شی د دې په سر لاس کېږدی دې خوراکۍ سره امداد وکړې جس تعاون له څنګه کړی چې دا ماشوم د ده په دې مرۍ کې غوټه چې کومه ده نو غټه را دغه شي چې دې جاړي یا خاندي بس مې دغه کوه دی دی کې که نه نو ده ته ډېر دغه وي دا ګوره اورې بس پرېږده مه ستاسو نوم دی بس پرېږده دا ګورې دا ګورې دا ګورې ګرانو کتونکو وګورې وګورې دا غوټې بس دا اوس پرېږده دا پرېږده ستاسو نوم دی بچي محمد دوا به کې چې ستا علاج څوک وکړي دوا به ورته کې او ګرانو کتونکو ایخ په نیغه خدای دې بچ اولاد ډېر خوږ دی خدای دې چاته هم نه بیمارۍ دا مور والا په دې حالاتو کې خدمت کوي نه تره شته نه نیکه شته نه پلار شته یتیمان دي اوس دس هم کېږي د الله د رضا لپاره ایخ په نیغه ورسره وکړې په دغه نمبر باندې ورسره امداد وکړې ډېره